سلامونه او نیکې هیلې خوږو او درنو زده کوونکو هیلهمنده یم چې راته روغ او جوړ اوسئ او تر اوسه ښې شیبې تیر کړې وي. ګرانو زده کوونکو تیره جلسه کې موږ د حل کېدل په اړه وویل چې کوم شیانو نه موږ یو محلول جوړوو، کوم شیان په اوبو کې حل کیږي او کوم شیان نه حل کیږي. ګرانو شاګردانو زموږ نوی درس د ویلې کېدو ټکې ده چې د فزیکي خواصو نه ده. په 20 لوست کې یو او په 42 صفحه کې یو. ګرانو شاګردانو د ویلیدو ټکي د ویلې کېدو ټکي د دې په اړه وایو چې دا د مادې د فزیکي خواصو نه یو خواص ده. هغه درجه ده کله چې یو اوبه یا یو مایع په ویلې کېدو پیل کوي، هماغه درجې ته د ویلې کېدو ټکي وایو چې د ویلې کېدو ټکي او د کنګل کېدو ټکي یو بل سره مساوي ده. یعنی په هماغه درجه چې یو مایع یا یو شی ویلې کېږي په هماغه درجه کنګل کېږي. نو د خالص اوبه د ویلې کېدو ټکي 0 درجې سانتیګریډ ده. یعنی همیشه د خالص اوبو د ویلې کېدو ټکي یا د کنګل کېدو ټکي چې یو بل سره مساوي ده 0 درجې سانتیګریډ ده. ګرانو شاګردانو که موږ 2 لوښه ولرو او په حرارت کې کېدو، په یوه کې خالص اوبه وي او په بله کې موږ یو محلول جوړ کړو. محلول لکه په هغه کې مالګه واچو. څه فکر کوئ کوم به زر ویلی شي؟ هغه چې یعنی خالص اوبه ده هغه زر جوشي ویلی کېږي یا هغه بل چې مالګه لري؟ ګرانو شاګردانو کله چې موږ په اوبه کې یو بل شی واچوو نو د هغه د ویلې کېدو ټکي څه کوي؟ ټیټوي یا کم کوي. نو د دې لپاره په شیریاح جوړولو کې د کنګلو ټوټې او د مالګې نه استفاده کوي ځکه چې د هغه د ویلې کېدو ټکي کم ده. یعنی زر هغه بیرته ویلې کېږي نه، د دې لپاره په شیریاح جوړولو کې د هغه نه استفاده کوي. ګرانو شاګردانو ویلې کېدو ټکي هماغه ټکي چې یو شی په ویلې کېدو پیل کوي، بل د ویلې کېدو او د کنګل کېدو دواړه یو بل سره مساوي ده چې د خالص اوبه په مختلفو ماده کې فرق کوي خو د خالص اوبو 0 درجې سانتیګریډ ده. ګرانو شاګردانو دا زموږ نوی درس چې د فزیکي خواصو نه یو خواص چې د ویلې کېدو و موږ ویل. هیلهمنده یم چې نوی درس مو په سمه توګه زده شوي وي. ګرانو شاګردانو او کورنۍ دنده چې زه غواړم تاسو ته درکړم لاندینی 4 پوښتنې دي چې دغې ځوابونه پیدا کړئ او خپل کتابچې کې ښایسته ولیکئ او زموږ ایمیل ادرس چې لاندې لیکل شوی ده په هغه کې موږ ته ولیږئ تر څو چې چک او اصلاح یې کړو. ګرانو شاګردانو مننه د هغه شاګردانو نه چې خپله کارخانګي په سمه توګه موږ ته لیږي او هغوی چې تر اوسه نه دي لیږلی غوښتنه مې دا ده چې خپله کارخانګي په منظمه توګه موږ ته ولیږي. که کوم انتقاد یا پیشنهاد لري تاسو کولی شئ په کومنټ کې موږ سره شریک کړئ. که غواړئ ویډیوګانې په سمه توګه په اسانه توګه ترلاسه کړئ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. تر بله ویډیو پورې تاسو لوی او بخښونکي خدای ته سپارم. آرام او سوکاله اوسئ.